السلام علیکم د لالونو عزتمندو کتونکو لیدونکو اوریدونکو یو واری بیا د پښتنو د اصل نسل د معلوماتي لړۍ سره حاضر یو او دا زموږ لپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې موږ کوم کوشش کوم کاوی شروع کړی دی نو تاسو هغې ته نه یوازې دا چې په دروند نظر ګوري تاسو د برق صاحب په خبرو کې واورېدل چې یره د دې دا کومه سلسله چې تاسو دپاره موږ شروع کړي ده نو هغې دپاره برق صاحب د نورو ژبو کتابونه ویل اسان کار نه دی اول به هغه ژبه زده کې سنسکرت او هندي او دا فارسی او دا خو څه خو مخکې له دوی له ورتلې دا د الله فضل دی چې دوی له خدای پاک حافظه هم ښه ورکړي ده او بیا میموري سیستم ډېر مزیدار دی دعا کوي چې خدای پاک دوی له ژوند ورکړي موږ له توفیق راکړي ستاسو یو جهان مننه چې زموږ دا سلسله وخوي نو ځو د برق صاحب معلوماتي سلسلې پلو او برق صاحب ته خواست کوم چې خبره د هغه ځینه شروع کړي کوم ځای کې چې موږ پریښې وه زه وایم چې دا ځینې ملګري کومې غوښتنې لري عجیبه عجیبه نو زه دا کوشش کوم چې دې باندې موږ خبرې ترې وکړو بعضې خلک داسې چې هغوی نوې خبره وکړي نو هغه بیا موږ غواړو چې په هغې باندې خبره وشي بالکل دا د زردشت یا زرتشت په هکله یو ملګري یو دا پوښتنه کړې ده او بل یو ملګري پوښتنه کړې ده چې تاسو څه ثابتول غواړئ اریانا بن اسرائیل نه هغه نه دغه نه نو تاسو به یو ځي ته موږ کله رسوئ څه ثابتول غواړئ دا دوه خبرې زما په ذهن کې وي نو په دې به خبر وکړو نو اول په کومه خبره دغه زردشت او زرتشت او په دې باندې داسې مختصر غوندې خبر وکړو داسې چل دی چې د دې سندونه ټول په کیسو کې او په تاریخونو کې عام وینا دا ده چې زردشت یو سړی و هغه په بلخ کې پیدا شوی و او د هغه دغه چې کوم و نو اویستا کتاب دی او دا آتش پرست خلک چې کوم دي که نه پارسیانو دا د هغه منونکي دي ډېر خلک پکې داسې راشي چې د پښتانه دي وایي چې زردشت زموږ پیغمبر و دا ټول وایات دي د زردشت تر اوسه پورې نه د وخت فیصله شوې ده چې دی په کومه زمانه کې د پارسیانو عربیانو او مغربي خلکو چې کوم رایګانې دي نو هغه د شپږ زره قبل مسیح نه واله تر شپږ سوه قبل مسیح پورې دی یادی دا ټول پیریډ کې چې دا زردشت په دې زمانه کې و نو دا خو نشي کېدی یو خو دا خبره په ذهن کې ساتی چې د ده په زمانه کې ډېر سخت اختلاف دی دې څوک دا به وروستو خبره کوو زمانه کې څه اختلاف دی او دا اختلاف بې ځایه نه دی دویم د ده دا نوم چې دی دا نوم په څلورو پنځو شکلونو کې لیکلی شوي اصل کې دا زردشت خو مونږ ورته وایو زردیش هم ورته وایي زرتشت هم ورته وایي د ده اصلي شکل چې د لیکنې کوم دی نو هغه زوراشتر دی زوراشتر تاو زوراشتر یا زرواشتر زوراشتر یا زرواشتر زراشتر هم کېدی شي خو زر اشتر دا ورسره دی نو دا چې کوم دی نو دا هغه چې دی د ده معنا د دې ټکي معنا بله اختلاف په دې کوم دی ښه جی څوک وایي چې د دې ټکي مطلب دی د زوړ زوړ اوښ خاوند د زوړ اوښ خاوند د زوړ اوښ خاوند ښه جی ټول وایي چې څوک پکې وایي چې د زیړ اوښ خاوند دا زر او اشتر چې کوم دی نو دا یو د زیړ اوښ خاوند ښه څوک پکې وایي چې د سنهرا عینې دغه اوښ خاوند د اوښ خاوند ورسره خامخا یاد او دا ټول غلط دی ښه جی زر خو موږ عام طور پیژنو چې سرو زرو ته وایي ګولډ او اشتر وایي ستوري ته په اوستا کې او په دغه کې اشتر اسټر اسټار اسکای وغیرہ دا چې کوم دی دا ستوري ته وایي نو د دې مطلب جوړیږي زرین ستوره ستاره زرین ګولډن سټار
دا نوم جوړیږي. نو دا د یو مذهبي مصلح دپاره ښه نوم دی. آسمان ستوری دی که نه، او سنهره ستوری دی. نو د دې اصلي مطلب دی د آسمان ستوری. نو د آسمان ستوری دا نوم نه دی، دا منصب دی. لکه څنګه چې په عربی کې نبی یو منصب دی، د نبی مطلب دی نبا، یعنی مطلب دی خبر ورکوونکی، خبر ورکوونکی. نو هغه لږ نه دی، انبیا ډیر. په هندوستان کې رشی دی، رش رښتیا، رښتیا دا د پښتو ټکی چیر، بلکې دغه ټکی اوم پښتو دی. دا کله مونږ په ژبو باس کوو نو مونږ به دا وایو چې دا رشی چې کوم دی دا همغه دی چې پښتو کې ورته رښتیا وایي. نو هغې مطلب دی آسماني رښتون، رښتونی. د هغې مطلب دی آسماني رښتونکی. د نبی مطلب دی آسماني خبر ورکوونکی، یا نوی خبر ورکوونکی. یا د ګولډن سټار یا د راشتر مطلب دی آسماني ستوری، زرین ستوری. نو چې دا یو منصب شو، د یو سړي نوم نه شو، نو دا یو نه دی تیر شوی. دا ډېره اهمه خبره ده. او ټول خلک په دې غلطه دغه کې، خو مصیبت دا دی چې دا بس کتاب نه حواله راغلي، فلانی لیکلي دي، فلانی لیکلي دي، فلانی لیکلي دي. اصلي خبره دا ده چې دا یو کس نو. دا ډېر زردشتان تیر شوي دي، خو په دغه ژبه کې دا د نبی او د رشی هم معنه ټکی دی. د یو پیغام راوړونکی، یو خبر راوړونکی، یو دین راوړونکی. نو دا کچرې دا چې ویلې شوي دي چې د شپږو زرو قبل مسیح نه تر شپږ سوه قبل مسیح پورې زردشت، نو دا به وو. دا یو نه دی. او دا وخت په وخت، لکه څنګه چې نبیان وخت په وخت راغلي دي چې کله ضرورت شي نو الله تعالی یو نبی راولېږي، هغه د خلکو هدایت وکړي، وکړي بیا چې بیا خراب شي بیا راولېږي. دا یو طریقه کار ده، د الله تعالی معروف هر سړي ته پته ده چې دا دغه دی. نو دا هر یو قوم ته خپل خپل، نو دا هر یو قوم خپل خپل ژبه ده. نو یوه کې ورته نبی وایي، بله کې ورته رشی وایي، په دې اوستا کې ورته زراشتر ویلی شي. سمه دمه دغه خبره ده. نو زردشت خو یو دا شو، بل دا چې دا یو نه دی. او دا ثبوت خپل د کتاب کې دی. د ده کتاب چې چا کتلی، خو کتابونو په باره کې هم خلک هسې ګپونه لګوي، دا ځکه خو مونږ ډېرو ژبو د کولو کوشش وکړو چې د دروغو اوستا چې کومه ده، د دې ډېر بابونه دي. دا ډېر غټ کتاب دی او په دې کې ډېر څه شته. نو په دې کې یو ویسه ده چې هغې ته ګاتا وایي، ګاتاګانې. ګاتا بیا په هندوستان کې ورته گیت یا گایتری وایي. دا دا ګاتا د ټولو نه زړه ده، د هغې ژبه زړه ده. د هغې ژبه چې کومه ده، هغه بالکل معلومیږي چې دا ډېره د زړې زمانې ژبه ده. نو د ګاتاګانو ژبه بېله ده. د یس نه یو عیسه ده، د هغې ژبه بېله ده. هغه چې کوم دی ویدیوداد یا وندیداد، د دې ژبه بېله ده. د دې ټولو بیا پکې یوه بله وړه اوستا هم ده. هغه وړه اوستا چې کومه ده، نو هغې ژبه بیا بالکل جدید ده. نو دا یو دغه نه دی، بل دې اوستا سره هم د تورات غوندې کارونه شوي دي. کم از کم پنځه شپږ ځل دا د دنیا نه غیب شوی دی، صفه ورک شوی دی. اخیری دغه دا دی چې و سکندر کله په دغه حمله وکړه، په دغه علاقه راغو، نو د هغې نه وړاندې یو بادشاه و، هغه ګشتاسپ. ګشتاسپ دا د دولس زره غویانو په سرمنو باندې لیکلی وه، او سکندر هغه ټول راټول کړل او په سیند له وکړل ورک یې کړ. نو اتیا کاله پس بیا دوباره دا د یادښتونو نه دوباره ولیکلی شو. هغې ځان له یو خپله کیسه ده چې د یادښتونو نه
دا اولی کلی شو نو بیا دوباره نو دا موجوده وستا بیا ورکوا دو دغه په وخت کې د اسلام راتلو سره دا بالکل ورک شو دا بیا اوس یو 200 کال وړاندې د فرانس یو محققو ډیوبرن نامه و کس دوپرن فرانسه انیکټل دوپرن هغه راغلی و هغه په هندوستان کې ځکه چې پارسیان اوس په هندوستان کې شته دی په پاکستان کې هم لږ لږ شته خو په ایران کې نشته نو هغه د هندوستان په دې ګجرات کې که دغه علاقه کې چرته دا کتاب پیدا کړی و نو دوباره چاپ کړی و نو وایه چې دا دومره دغه پې باندې تیری دي نو دغه کتاب کې به رښتیا څومره وي او ملاوټ به پکې څومره وي او دغه به پکې څومره وي خو بهرحال دا دغه د دې کیسه ده د زردشت ها مختصر ټکو کې یو سوال ما بل وکړو چې کوم طرف ته لکه مونږ دا کومه سلسله چې ده تاسو کوم طرف ته ځو کوم طرف ته برسو دا خو مونږ اول سر کې بیان کړی ده چې دام دروغ دي چې پښتانه بني اسرائیل دي او دا نظریه مولا نعمت الله عربي جوړ کړی ده او دا هغه په تفصيلات مو خبرې کړې بل نظریه دا ده چې کله هټلر په دنیا را شروع شو نو بیا آریایی نظریه میدان ته راغله چې دا آریا دي مونږ دا ویو چې پښتانه په دې غر چې دا وته هندوکش وي د دې غر اصلي جدي پښتي باشندگان د دې نشاخونه تللي دي دا اریم د دې شاخ ته دا بني اسرائیل هم د دې شاخ ته دا عرب هم د دې شاخ ته دا مصریان هم د دې شاخ ته خو چې تللي دي هغه بیا نور نور څه شي د دې ثبوتونه په جبه کې موجود دي په دغه کې موجود دي نو کوم چې لاړل هغه خو نور شو لکه مونږ به دا وایو چې چینه به تاسو لیدلی د سیند چینه په دغه نه چې راجودا کېږي نو هغه صفا سوتری په غره کې تک سپینې اوبې وي دغه یې نو دا چې څومره راځي نو نورې چینې هم د ځای په ځای راځي جمع کېږي ورسره بیا چې لږ وړاندې لاړ شي نو په رنګارنګ خاورې سره واسطه ده خړه خاوره کې چې لاړ شي نو خړې شي اوبه چې دغه کې لاړ شي نو دا اوبه چې دي نو چې سیند کې راجمع شي نو هغه اوبه نه هغه چې کومې د چینې نه لکه مثلا اوس چلاس نه دغه را روان شوی دریا سیند دا دریا سیند حیدرآباد سره وګوره نو رنګ یې بل دی خوند یې بل دی او اټک هم کتی شي خو بهرحال هلته خو بیا نور ډېر نو هغه د پښتنو د دې سرچینې هم دغه پوزیشن د دې نه چې څوک تللي دي هغه نور څه شوي دي دلته چې کوم پاتې په خپله اصلي ځمکه کې هغه پښتانه دي او د هغوی د نیکونو نامه وه اساک اسونو والا دا په دې موضوع باندې مونږ خبرې کړې یو دل به په بیا موکړو د نوو خلکو دپاره به په بیا موکړو چې آریا څوک وو اساک څوک ډېر مننه برق صاحب نن یو کتاب تاسو ته بښکاري پښتون قام یا نسل نو دا لیک چې دی نو د محترم برق صاحب دی او څنګه چې مخکې مونږ ذکر کړی او ډېرو ملګرو بیا غوښتنې او پوښتنې کړي دي او ډېر اسانه طریقه ده که دا قسمه کتابونه د چا په کار وي نو هغه زه دې ویډیوګانو سره د برق صاحب نمبر هم ورکوم او خپل هم ورکوم یا دوی ته ټلیفون کړی یا ما ته ټلیفون کړی بهرحال ډېرو خلکو ته به د کتاب د لوستو موقعه نه ملاویږي نو د هغې دپاره دا یو بهترینه ذریعه ده او خوشحاله یم چې مونږ کوم کوشش کوو زمونږ سبق کې لږ غوندې پریشانی وه ځکه چې د اورېدون د کتونکي لږ غوندې کم شوي وو او د هغې بنیادي وجه دا وه چې مونږ لږ دا ځنډولې وي دا سلسلې اوس مو له خیره سره بیا تم دی کې تمه لرو چې تاسو به یوازې دا خوښوئ نه بلکې تاسو به چې کوم دی نو د دې نه استفاده هم کوئ او نور ملګري نور پښتانه چې چرته هم دي هغه به د دې نه خبروي او دا به هغوی سره لینک به ورسره شیر کوئ چې هغوی د دې نه خبر شي چې پښتانه څوک دي نو د کیمرامین شریف خان سره اجازه غواړو د لوی الله په امان.